السلام علیکم او ستړي مشه زیم سیار خان امید دی چې ټول ملګری بخی راځي دا ویډیو ګورو بیا یو څه خبرې کوو. السلام علیکم دوستانو، دی وخت مونږ په انټرنیشنل منډے کې موجود یو. دی رور را تھا خصوصی رنگ کو ویرا شیار ډیر ظلم را سره شوی دی. دا ټماټر دا تلاش د دې ټماټر دی او دا رده جاله دی. رور السلام علیکم، څه مسله ده مونږ رور؟ دا دونه غټ غټ کاغذ ول بند کړی دی، دا کاغذ یې په یو جاله کې دا بند کړی دی. دا جاله په یو جاله کې دا بند کړی دی. خا دای بیل استادی کړی دا چې دا دغه نه پوی چې بده کې کم ټماټر راځي. الکه ظالمانو خدایم تباکا همدما د خلینم خیر یو باسه. دا غریبانان ټول شپدل تناستی او بچول 2 روپے غټي سور له 100 روپے باندې جاله غشته. خا ویډیو تاسو وکتله دا وی چې یاره دار تالاش ټماټر دی او پدی کې دا اخبار یې خو دی ناول خو دی منډای ولته زیو ما د اسلام آباد سبزی منډای ده. بیت زه دا یو خبر کوم چې شیخه دا اخبار پدی کې څنګه راغی. زه په چیلنج سم چې دا اخبار پدی کې ناراضي دا دی پدی کې په کومه طریقه باندې زیکو چار دا پدی کې راغی. بیا چې دا دی پدی کې زیکو نو ستا په سترګو پدی ټیم کې چتی ناسو چار ته دا کتلی وي ته ودوي دا کس چې لا چا چې ټماټر غسی دا خوب اغسته وو یا دا په خوب کې درغلی دی منډای ته. دا دی د وزن نه دی ته پته نه لګیدل چې یار په دې کټ ماټر شته او کنه د دې وزن صحیح دی او کنه دی. یا چې ستا کوم مزدور دا خجول کوزول لري گاډی نه د دې مزدور ته پته نه لګیدل چې یار دې کې وزن کم دی او کسې وادي. دویمه خبره په دې باندې بلاټي د دې با د گاډی نمبر اول پوره معلومات وکا چې آیا در تلاش ټماټر دی او کنه در بل جټ ماټر دی. دا پوره تلاش په دې کې بدنام کړی دی. ټیک ده ذکر او جانا چې د د سواد چې موضوع ټماټر چې دی د اوس په دې ټیم کې شروع دی. اس بن سٹارټ دی، باجاول سٹارټ دی، بل ارنګ شروع دی، تالا سٹارټ دی. خو لکه ایس پته نه لګی چې در تالاش ټماټر دی او کور دی نورو علاقو ټماټر دی. په دې ځګي کې غلطی کړې ده چې تالاش یاد کړی دی. اول دا خبره کمپرم کول په کارو چې یار د تالاش دی او کنه دی. در دویم غلط کار کړی دی. دریمه خبره در دی تار خبره کوي چې یار په دې کې تار تړلې شوی. دا تار د دې لپاره دوی نه لري تړلې چې یار په دې باندې دا را وزن سیوا کې ویرې چلی دا وزن ناکم کې نه. دا ډیر ډیر پر تړلې دي چې دا کله گاڑی ته خېجن گاڑی ته وخېجي او دا په گاڑی کې لګي په دې بر نور چلی راځي او دا کولاویږي. نور ډیر پر دوی دا سیفټی کړی د چیر دا چلی نور مخ کې مزید نه کولاویږي ځکه چې دا زړه چلی دا نوی چلی نه ده. او بل سلورم دا وی چیر په دې کې کچره ټماټر راغلی دي کنه. نو چې کچره ټماټر راغلی چې د شپاره چې دا غټ ټماټر به دا په 1700 روپے باندې اغستلې. په دې ورځ دا ته په 1400 روپے اغستی دا ته ولې اغستی ولې دقې وړی کټ ټماټر دا وچند دا ته په 1400 روپے باندې اغستلې. او بل دلته کې د دې کوم ماشينرین دلته نه دی لګولې چې تا ټماټر رو باسي او به یو شان او یو سایز او تا ته درا چې دا بوټې دی ته وګوره په دې کې بس کچي سب غټي دا د بوټې ټماټر دی. دا ماشينرین ټماټر نه چې دا ماشينرین لګیدلې یو تر ټماټر درکې. اول دې معلومات وکا او بل خبر دې دا کړی دې چې یاره داري خودی ته به برباد کې خیری کوي کنه. دې زمیدار له تاسو له پوښ کلی بای ته دا ولته کې تاته ټماټر سړې دروچي نو ته چغه ور کې برازن نه د مزدوري ورځ ده. د مزدوري د ورځ مطلب داري چې بای د 2000 روپو سیس دي او زبې ته له 1200 روپې درکما مزدوري به پکې وکی. نو دغه مزدوري ته هم سوچ کوا چې ستا ټول مرده زمیدار ته بیان کړی دی زمیدار غریب اسم نه وای خو چې نن تا ته داسې قسم ټماټر درلل دا بم یا بنی که داسې ټماټر درلل نو تا آسمان په سر راغستلې او خیری کوي او آزار مې کړی دی ټوله شپه او دا چل مې کړی و چل مې کړی. نو لهذا اول د دې خبرې تصدیق وکړه چې یار دا تالاش دی او کنه دی. دا نه وروسته بیا د تالاش پتا یاد کړی وي درې غټه غلطي کړې ده. وزه به هر حال چا کم ملګرم چې دا ویډیو ګوري دا ویډیو د شیخ ته خامخا ورسوي ځکه چې دا خوړتي دي او دا خب او خيار سړی دی خو بس پته نه لګی چې خپل ویوز د پاره د خپل ویډیو د پر دې د عمل کړی دي. نو دا ډیره سخته غلطی لري کړی ده. به هر حال مخ کې خیال کوه او د تلاش کوم ذمہ‌دار دي هغه دا شي نه شي کولای. دا ویډیو د شیخ ته تاسو ور ورسوي چرتم چي خاطر شاله بده سم خپل دوغان کې ساتي. د الله امان.